السلام علیکم دوستانو، مشهوره ډانسر او ټیک ټاکره علیشا نن پېښور صدر کې وژل شوی دی. نیول شوی که څوک دی او علیشه ولی وژله؟ دا هر څه در سره نننۍ ویډیو کې شریکوم. د دغه نیول شوی کس خبرې هم در سره شریکوم. ویډیو تر اخیره را سره وګورئ. کوم ملګري چې زموږ دامن ټی وی آفیشل چینل کې نوي دي، نو مهرباني وکړئ زموږ دامن ټی وی آفیشل چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ. خوا کې ور سره د ټلې نشان خوم ووهئ. خوږو دوستانو، علیشه دې نه مخکې هم د علیشه په پلار د اوچا باندې ددل شوی وی چې یو خپه هم ورنه کټ شوی دی. دې نه علاوه داسې نور مشکلات ورته هم مخې ته راغلي وو. مختلف قسم تنقیدونو سره هم مخ شوی و. د دنیا کوششونه خلکو ورباندې وکړو، خو بیا هم د ډانس او د داسې ویډیوګانو نه کلار نه شو. قدرمنو، اوس په ټیک ټاک باندې چې کوم خالی راغستی دی چې بالکل د کتو نه و، څو ورځې مخکې د علیشا یو ویډیو هم راغلی وه چې خلکو زما بربند تصویران او ویډیوګان شیر کوي. قدرمنو، که چېرته دی سیده وی نو خلکو ورباندې ولې داسې خراب کمنټونه او وسټونه کولو؟ د اوچا چې کله هم په کور کېناستو، نو علیشا او سونیا شه د ټیک ټاک ویډیوګانو ته مخامخ کړې. خو دوستانو، دا ټول قصور زموږ دی. ولې؟ که چېرته موږ تاسو داسې جنکې نه سپورټ کولې، نو دوی به ولې داسې کارونه کولو؟ داسې هلکان او جنکې بالکل مه سپورټ کوئ چې د یو څو پیسو دپاره د ځان ټول عزت نیلام کړي.